Agora, acho que não sei, mas eu não me como ela lá o bela cobrada. O de swat khista, de swat de shair de khista shairi wa o tawil se de music to lun sta plan ta kade de no aksar che ustazan wi na khubi am lag gonde ra ke kana che se galti mushin de pa de mizmani pu ke sta tawi na kana das das د پلار مور ضرور د لاس دلاند خو چیرې غلطي دلته غلطي او درز دلته درز دا خو دا دی بیا لاس نه کوي کنه چیرته غلطي ده نه شوی والو خو دې پلان جنیس زړه را لپوخ غوسه شوی وو خو وخلې لانه دا خو پر غنې اکثر وو په ملا باندې درز یې سکر ها دا راته وایا چې د دې شوبس په دې فن کې ستا څومره وخت شو چې ته راغلې موسیقي دې فن ته بس زما خو دا لګو مرمه شو دا څه ډېر نه دی بیا مخر دوه کاله مې وشو دوه کاله دوی شو په دې دوه کالو کې مزال لنوم جوړول ډېر ګران خبرول چې نن سبا سندرغاړي ډېر زیات ډېر زیات شوی دی نو استاد په خاندان کې ته چا نه متاثر شوې یا بار د چا आवाज د باندې ډېر خو لګي د تبار روت دا غي بس دا خو زموږ مشرانو کړی دی دا غوی په خوخه درغله دا غوی په خوخه درغله او دا سه سندرغاړو کې د چا आवाज چې پتا باندې ډېر زیات خوګ لګي بس اوازونه خو ټول خري خو نازیه د غزالي واسو اخو واقعي نازیه اقبال خپل زال یو مقام لري زمونږ د پوزو د وېما ازرایت زمونږ د خبر پښتونخوا کوغه د پښتانه کو دلر دی کو د بر دی موږ ټول په نازیه اقبال باندې ډیر ویاړ محسوس کوو ویاړ دی موږ په هغه باندې ها او غزاله خو خپل زې ماشاالله هغه خو هیڅ جواب نشته ولې چې خسته سهره وا اخو زما خپل تاسو رشتہ دارو کې هم راضي کړه او رشتہ دارو دا رشتہ دارو کې مده ها دا وایا چې اوس ته اوس پوری د ډویټ غانا دو غانې چې ته موږ وایو هغه کم کم سندرغاړ سره وکړه شوکت سره مې کړی دا او ابد سره مې کړی دا شوکت سره دم نو توا ز دوه حضرت تاسو په ډیر مسله شوي کنه شوکت خو خبرې م کوي نو خان دي چې سندره م وي نو خان دي نو تا غته په ټکو پوي دي څنګه په خندا کې نه دي پوي شو پوي شو او دي پوي شو لکه ګوره هغه زموږ د مینه والو کتلې دي هغه مطلب خبرې دا کمی غانې کمی بس تر کې غیب شي چې ډیر خوږ سندره بس دا خو دخل کو زړه خوشاله کنه هغه په زړه خفګان نه پری واقعي د کې شک نشته حاضر کور کې کار کې لوخي وینځي وړه موړو تلکاری ملکاری پخې نه مور به کې لکه بالکل ته بخلې نه کې کنه نه نه مور به راته کې او خوراک کې نو خوراک وکړه خوراک باندې چوندې لکه بخلې نه کوي خو خوراک خو په شوق باندې کې خوراک وکړه انډه په خول شي هغه چې ته مو وایې او دا ولې نه داسې پخه کوي سو چې په خول شي او هغه په خول شي او روټه په خول لا ګرانی کنه نه روټه راتم راځي پته نور باندې نه نه پته نور باندې مې ځکه کوي دا په کار راځي دا زین ته سړی لاړ شي جل د ګورې نو ټل وی نو کور کې چل نو سړی ځله په خپل روټه په خا کې صحیح صحیح ده کنه نو ازرا زم چې بل خپل سندر ته مینوالو تړوان دي کې خبره خو به زمونږ په دغه شان دي کې یا خو نه ختمې دوه لدی کتون کو د ازرا یو بل خپل سندر د راځي دا ګورو دین خوند خلو او پروګرام هم دغه شان وړاندې بوي Oh, my God.
پما مئین جانانا ډیره خسته سندره وا ازرا او چکله دا سندره پما مې زدلته خوندلم کزم د کتون کې په کور کې سم زیات خوند غشتي کنه ولینا